سلام نمالگرو قدر منو دو هندوستان فلم انڈسٹری یعنی بالی ووڈو و دنیا کی ہالی ووڈ کو سید دونونا غٹا دویم نمبر فلم انڈسٹری دا دغه فلم انڈسٹری په تاریخ باندې چې موږ نظر واچو نو پدې کې د ټولو نه کامیاب فلمونه چې دین پاره کې یو د 1960 مغل اعظم دی د مغل اعظم په یو یو غانا باندې باغ زمانه کې دومره پیسې لګېدلې وې چې باغ باندې به پوره یو فلم جوړېدو او دغه فلم بیا په باکس آفس کې یو ریکارډ ساز کامیابی حاصله کړه تر دې پورې چې د دې چې څوره پیسې وګټلې نه هغه 15 کالو پورې یو ریکارډ چې 15 کاله پس بیا هغه ریکارډ مات شو د دغه فلم کې د هیروین کردار چې ادا کړو مدوبالا دغه مدوبالا د انډین فلم انډستری ټول تاریخ کې د ټولو نه حسین چهره یادیږي او دا اغا هیروین وا چې د خپل لایف ټایم کې د ټولو نه زیاتو نوم ګټلو محبت یې ګټلو عزت یې ګټلو دغه مدوبالا څوک وا کوم ځای پیدا شوی وا او څنګه داسې کریر په پوړو باندې وروخته د نن ویډیو کې په دې باندې خبره کوو ملګرو دا خبره ډیر کم خلکو ته پته ای چې مدوبالا چې خپل نوم یې ممتاز جهان بیگم د پښتون یوسفزی پلار لور وا چې نوم یې عطا الله خان عطا الله خان په صوابای کې پیدا شوی او صوابای سره تعلق لري د صوابای مشهور ادیب نورالامین یوسفزی وایي چې د عطا الله خان خپل کلی شاه منصور او بل طرف ته ډاکټر ضیاء الله جدون چې په صوابای باندې څو کتاب لیکلي دي هغه وایي چې دا خبره پوره کلیر نه راځي دا عطا الله خان کم کړو خو دومره دا چې عطا الله خان صوابای سره تعلق لرو او د تماکوان وو کاروبار یو یا یو ټوبیکو کمپنی کې د کار کو نه دا هغه په سلسله کې بده اکثر په پینډای کې او د دغې نه پس بیا یو ورځ عطا الله خان ځان سره خپل خاندان واغوست او دلی ته هجرت وکړ چې دلی کې دی یلته کې میشته شو نو په 1933 کې عطا الله خان کرا دا ماشومه پیدا شوه چې نوم یې ممتاز جهان بیگم او وروسته دنیا په مدوبالا باندې وپیژنده دا ماشومه چې کله د 50 او 100 کالو ونوم بدی د فلمونه به کتل نه راغه فلم غړ ډایلاګز به خپل مور مخې دوي او ډانس به او ډانس شو کې او اداګری شو کو خود دې پښتون پلار چې اغا یو روایت پسند سره او اغا دې خبرې ته چری دي یار نو چې دا غلور با په فلم کې کار کوي خو د بل مرغا یو ورځ داسې کارو شو چې عطا الله خان چې بدیل کی یو دوم داسې روزګار کو چې باغی سره د در کور خرچه چلی دا یو ورځ خپل یغه د خپل کار نه وباسو اجی کله د خپل کار نه وباسو نو یو میاشت په پس چې کله بده باندې فاینانشل پرابلمز ورته رالل نو دغه وخت کې عطا الله خان ذهن دی ته جوړ کو چې د خپل مشهور ملوري جواب هغه دم خریده چې دی کی دوره کار دی نو دای آل انډیا ریډیو تب دلی سنټر ته بوتلا او چې کله آلته بوتلا او آلته غي د دې مشهور اډیشن واپس نه غي تم دور متاثر شو چې آلته کې یو پرومیننس اډې چو نه هغه عطا الله خان ته دا مشوره ورکړه چې دې مشهور کې صلاحیت شته نو لہذا دا په دلی کې د اوسوي سره بلکې تاسو چې د فلم انډستری کم بیس دی ممبئی چې باغ زمانہ کې ورته بمبای وي نو تاسو آلته ورشي یو آلته کې دا فلم انډستری کې انټروډوس کوي آلته کې ورسره نو دوی بیا د هغې نه پس ممبئی ته شفت شو تاسو ته دا هم معلومه وي چې مدوبالا سره د نورو خپلو وروڼو خویندو سبق نه ویلی سکول ته نه وتلی او په خپل کور کې د خپل پلار نه وایي پښتو او اردو زده کړې وه نو چې کله هلته کې فلم انډسٹری ته لاړه نو په 1941 کې په لومړي ځل باندې دا په یو فلم کې ایز اے بیبی یعنی چایلډ اکټریس په تور باندې پکې راغله او هغه خپل کار وکړ او په دغه لومړي فلم مدوبالا یو نیم سل روپۍ اغستې وې او بیا په هغه زمانہ کې خو یو فلمونه به کم جوړېدل دوی مدا خبره و چې کله فلم کې د بیبی رول اجت نو چې د بیبی رول اجت نو نه مدوبالا ضرورت نو نو په دې وجه باندې دا دریو کالو پورې بیا د ښه ناستا و بیا را هغه نه پسو په یو کانټریکټ ساين کو په فلم کې رااله او هغه بوله ما هانا 300 روپۍ تنخوا ورکوله نو په دغه وخت کې د ماشوم مدوبالا د خپل کور د کفالت چرولو هغه ذمہ دي په سر باندې رااله او لګ وخت پس 1946 کې دا هیزه هیرون په فلم کې رااله او بیا د دینه د دې خپل کریر شروع شو اوس تک زمانہ کې د هندستان فلم انډستری د چوډي اداکاران چې ګمونه غي یوسف خان دلیپ کومارو دویم راج کپور او دریم نمبر شمی کپور داخله کو مدوبالا د درې وړو ټاپ هیروز هیرو سرکار وکړ خو پښتون یوسف خان او پښتنا ممتاز جهان بیگم د دې جوړي خلکو ډیره خشایکی نوډې نه مخه کړه او هغه به دی وجه باندې چې دواړه د پښتون خواو پښتانه او خيستو د دواړو یو بل سره کیمستري ډیره جوړه شو نو د 1950 ټول دی هایي کې د ډیر سوپر هټ فلمونه ورکړل او د اغې د وجینا د یو بل سره هم ايش جوړ شو
نددی یو بل سره عشق جوړ شو چې د مدوال او د یوسف خان سره هغه محبت او بل طرف ته شبی کپور چې کوم دی هغه چې اوس په 2011 کې خپل ابي تي لیکله بایوګرافي نه په هغه کې هغه اوس هم لیکلي دي چې زه ځان ته اوس هم مدوال را یاد کوم نو زما زړه نه هغه دړکنه چیرې شي او د دو بل رول رج کپور به چې کوم دی نو مدوبال باره کې وی چې مدوبال خدای پاک په خپل ګوتو باندې د سنگ مرمر نه جوړ کړی دا او داسې خایسته ولا ور کړی دی د دلیپ کومار او د مدوبال واده ولې ونه شو نه هغه چې عطا الله خان او سبوجوهات په بنا باندې دقیق خبره تا تیار نشو او چې کله تیار نشو نو وی مدوبال ټول مر خپل پلار چې ورته سویل ونه منلی تاسو ته دا هم بده چې مدوبال پلار نه مدوبال ګټه نه وناس بلکې هغه بیا په ممبئی فلم انډستری کې ځان لا یو ځای جوړ کړو او خپل فلم پروډکشن کمپنی هم وا سو خلک وایي چې د دغه خپل فلم پروډکشن کمپنی کې چې کوم دی دلیپ کومار ته ویل چې تم مونږ سرکار کې او دلیپ کومار ورته دا وایي چې زما د کار کول خپل اصول دي نو د دې یوې خبرې د بجنه عطا الله خان او د دلیپ کومار نه لګو بدل شو او دلیپ کومار په خپل کتاب کې دا لیکلي چې نه داسې خبره نه و بلکې نور چې کوم دی داسې ریزونز چې دا غي د بجنه عطا الله خان دې ته تیار نشو نو مدوبالا د خپل پلار د رضا لپاره خپل عشق مو قربان کو د دې نه پس مدوبالا د دغه زمانې یو پرومیننت سنگر جو کشمر کومار نو غسر واده وکړو کشمر کومار مدوبالا لندن ته علاج لپاره بوتلا نو د مدوبالا وې د ماشوموالي نه پس لګي سوریو او دا اوس په دې وخت کې چې را مغری اعظم کوم فلمو نو دا ډیر زیات سخت دی دی رکړه او دې ډاکټرانو ویلو چې دا ډیر زیات هارد ورک راځان ساتي د دې هارد ورک د وجې نه هغه بیماری ډیر شو د دې لاندې ته علاج لرن ډاکټرانو ورته دا وی چې د دې جنې دوه کال نور عمر پاتې دي او د دې علاج اوس ممکن نه دی نو وی کشور کومار په دغه وخت کې چې مدوبالا ته د خپل خاوند د هیلپ ټولو زیات ضرورت هغه تی هغه ورته دا وی چې زما کاریر مسله دا ما ته غوښتو ته خدمت نه نیموزګار او په خپل کور کې یو نر سره او یو ملازم سره پری خدا او هغه بیا بیا چې کنه نغینه پس پلار کړه له 1960 نه والی تر 69 پورې دې په فلم کې کار کړی او دې خپل ژوند په خپل کور کې د سیده تنهایی په شکل کې تیر کړی نو ویل شي چې یو بیماری خو خپل ځای باندې واخو بل طرف ته هغه خپل خاوند طرف نه او د دې بیماری له طرف نه هغه سایکولوژیکل پریشر به راغی نو رو بیا یو مو نه غاله تیر کړل او په 1969 کې فروری کې دا بنن رزماندی وفات شو په 1990 کې یو سروې وشو په هغه سروې کې چې کله د سروې کې د خلکو نه دا پوس کېدو چې تاسو د بالیوډ چې کوم اکټرس سیر شوی دی نه باغی د ټولو نه زیات ستاسو سوخ وختي د باغی اوټونو کې وي مدوبالا 58% اوټ ساتستی او دا د بالیوډ د فلم انډستری د ټاپ پسند هیروین کې کوم نه ټاپ پسند خلکو پاتې شوی دا مدوبالا په 66 فلمونو کې کوم کار وکړ نه باغی کې په تاریخ کې ځان داسې رقم کو چنن د بالیوډ تاریخ د اغې نه بغیر نامکمل لري مدوبالا د انسان په تور باندې ویوم ډیر ښه انسان او سره د دینه چې پی سی وګټلی ډیری وګټلی خدای ولې عزت ورکو ډیر هټ چیریټي به کولا چې یو سړی په کتاب کې د کوین اف چیریټي ویلی دي او خیرتی دارو له ډیر پی سی ورکولې او په اغې کوم باغې باندې په انډیا کې د کید راغی چې د مسلمانانو سره ډیر زیاته امدادونه کوي د مرګ نه پسو مدوبالا د ممبئی په قبرستان کې دفن کړی شو چې نن دا غي الته کې یو مزار هم جوړ دی او قرآن آیتونه کی لیکلی شي ویلي دار مدوبالا د ممتاز جهان بیگم د ژوند کیسه شو بل ویډیو کې به بری موضوع سره راشو د الله په امان.